جی السلام علیکم. دا وادي مطابق زنه یو نه ویځی کی طرح اخلم او دا ځای چې دی دا دا کوم بس روان دی په پارکینګ روډ باندې روان دی ته پارکینګ روډ وای او دا ګاډی چې روان دی دی ته گرین سټریټ وای او دا که تاسو اخوا ګورئ دا ترین ښکاری نو دا ترین وس چې کوم دی دا وس په دې باندې دا جوړیږي کورونه جوړیږي فلیټس جوړیږي او دلته مخکې چې کوم دی نو یو فوټبال سټیډیم وو چې هغې ته ویسټ ایم فوټبال سټیډیم باندې مشهور وو او د هغې دا وو دا ډېر دغه ځای وو دلته به ډېر چې رش پو کله به میچ وو بس دا لوکیټ شوی دی هغه سټیټ پر سیټي ته تللی دی کوم چې دا دا دی دا دغه ختم شوی دی خو دلته چې زه تاسو ته خیمه نو هغه دا مجسمې دي او دا زه سپیشلی دا هغه الکانو لپاره جوړوم چې څوک په ځوانان دي او په لوبو کې په ګیمس کې دلچسپي لري نو دا مجسمې چې دي دا د هغه دغو لوبغاړو دي چا چې په 1966 کې د انګلینډ لپاره فوټبال ورلډ کپ ګټلی وو دا د هغو دي او دا څلور کسان چې کوم دي نو په دې کې دا په دلته دا مجسمې چې دا په 2003 کې باندې ته رګېدلې وې او په دا مجسمې چې دا په پورته چې سر دی دا سر باب مور دی دا په لاس کې چې ټراپي نیولې ده او په دې خلکو په واغستې دی دا کیپټن آف د ټیم وو او ورسره چې کوم دی نو دا بل دا چې کنو سر جیپ هرسټو او دا ورسره بیا چې کوم دی نو مسٹر مارٹن پیټر دی او بل چې دی نو دا ریولسن دی دا چې دی نو دغه ټیم دغه هیرو لوبغاړي او دوی دا 1966 د انګلینډ لپاره فوټبال ورلډ کپ ګټلی وو او دا د هغې په یادګار کې چې کوم دی نو دلته لګېدلی دی او دغه نما وي چې دا اسپیشلی د هلکانو دپاره چې هغه په ګیمس کې انټرسټیډ دي په لوبو کې انټرسټیډ دي سو اوس خو دا کرکټ زور دی خو زما چې هلکوالی زموږ په ورکوټوالي کې په زه تاسو د 66 67 68 69 70 دغه زمانه کې به د فوټبال زور و زموږ په دې کلو په کوڅو کې به فوټبال ډېر کېدو اوس خو دا دې دغه ختم شوی دی ما خیال نه کې که څوک فوټبال کوي دسې زیات زور په کرکټ باندې دی خو دا د هغې خو دا د هغې 1976 هیروز دي ما چې تاسو دن دا وخیم او ما سپیشلی زه دې لره عالم چې دا دغه چې کوم دی نو هغه ځوانانو ته هلکانو ته د نن زمانې لوبغاړو ته وخیم چې یار کب محنت وکړي کوشش وکړي او نو بیا دا قسم دا مزه پکی څنګه چې دودی وز دو کمزی دی څنګه دی او دغه دی خو د تاریخ حصه ده او دغه دی ټوله دنیا یې دا دندن منځ کې دوه ولاړ دی دا چې کوم دی نو ایسته دندن نه تاسو ولاړ یم او دا دغه دی پوه شو دا ډېره مهرباني سلام علیکم.